سلطان نوم باندې یو کس وی او د هغه د بریانې یو دکان وی چې په دغه کلی کې د ده د بریانې ډېر زیات صفت کیږي او بریانی یې ډېره زیاته مزیداره وي. یو ورځ د سلطان خوا ته یو کس راشي. ارے سلطانه، ستا دا بریانی خو ډېره زیاته مزیداره ده. ما خو په ټول ژوند کې چرته ستا د بریانۍ په شان بریانی نه وه خوړلې. ما یو ځل ستا نه اغستې ده، اوس به هر ورځ راځمه او نورو خلکو ته به هم وایمه. او که نه، دا بریانی خو زه ډېره زیاته په کړاو سره پخومه او دې باندې زما ډېره زیاته خرچه هم راځي. سلطانه، که ته دا بریانی هر څومره ګرانه خرڅوي خو موږ به یې در نه اخلو. اخوا د دوی د دکان شاته یو چوړی لوي او هغه د دوی دا خبرې واوري او بیا وایي: زما خو بریانی ډېره زیاته خوښه وي او دوی خو د دې بریانۍ ډېر زیات صفت وکړو. زه به اوس ځان له یو ښایسته جینۍ جوړه کړم او دوی نه به بریانی وخورم چې څنګه ده. هغه چوړیل بیا لږ وخت پس ځان نه یو ښایسته ښځه جوړه کړي او د سلطان خواله روانه شي. چې کله چوړیل ورسي نو سلطان دکان بند کړی وي او خپل کور ته لاړ شي. ارے دا څنګه، زما خو بریانۍ ته ډېر زیات زړه شوی و او زما خو بریانی ډېره زیاته خوښیږي او هغه خو دکان بند کو. چوړیل په هغه پسې روانه شي او کله چوړیل د هغې کور خواله ورسي، سلطان خپلې ښځله بریانی وړلې وي او ورسره خبرې کوي چې زما سره دکان کې بریانی ختمیږي نو لږه به پاتې وي، هغه به تالک دمه، ځکه ستا هم بریانی ډېره زیاته خوښه وي او اوس مې هم درله راوړه. آکه نه سلطانه، پته نه لګي را ته څنګه بریانی پخوې، دا زما خو ډېره زیاته خوښیږي. زه ورځم چې د بازار نه څه سودا راوړم او ته دا بریانی وخوره. سلطان بیا خپل کور نه روان شي او هغه چوړیل دغه هر څه وویني. دا هو اوس د دوی د کور نه سلطان هم لاړو، زه به ورشم او بریانی به وخورم. چوړیل بیا ورشي او د سلطان خزی شاته ودرېږي چې د هغې بدن کې ځان یو ځای کړي. دا خو به اوس ډېره زیاته مزه وکړي، دا خو به اوس سلطان هر ورځ بریانی راوړي او زه به یې خورمه. چوړیل هغه بریانی هم وخوري او چې کله سلطان راشي نو بیا ورته دغه چوړیل وایي: سلطانه، زه خو هغې بریانۍ باندې مړه نه شومه، مالا نورا هم راوڑا. تا مخا پکیگا، زبا تالا وست نورا هم راوڑا ما. سلطان حق خزیلا یعنی حقا چوڑیلا نورا بریانی هم راوڑی او حقا خم آغا وخوری. دغشان روز کی دودری پیری سلطان دیلا بریانی راوڑی. چان دیر زیاتی روزی وشی چی بیا ورتا سلطان وایی: ارے دا ته څومره زیاته بریانی خورې، ستا دا خیټه دا کو سبل څه دي، ته خو دومره زیاته خورې ډېر ټول دکان هغه بریانی خو ټوله تا ختمه کړه. بس زه څه وکړم، نو زما بریانی ډېره زیاته خوښیږي، دې نه بغیر زه ژوند نشم تېروي. سلطان هغه ښځې ته یعنی هغې چوړیل ته هېڅ ونه وایي او بیا ترېنه روان شي. سلطان په اخوا کمره کې دیګ باندې کړی وي او چې بریانی پخوي، دغه سره د سلطان خزا یعنی دغه چوړیل هم ورشي او سلطان ته وایي: ارے سلطان، نن به زه هم وګورم چې ته څنګه بریانی پخوې او ته پکې څه اچوې. مال نور دماغ مه خرابوه، صرف د بریانی د خوړلو سره کار ساته او کو دغه نه کوې نو دغه مه کوه، بس زما خواله مه راځه. دغه سره هغه چوړیل یعنی د سلطان خزا اخوا لاړه شي. بیا هغه بهر د ورسره ودرېږي او دا وایي چې دا سلطان ولې ماته دومره زیات غصه شو، زوی مچې خامخا څه چل دی او دې ما ځکه دغه ځای کې نه پرېږدي، ورېږه زبۍ له بهر نه وګورم چې دې څه کوي. هغه چوړیل ورته بهر په ور کې ولاړوي
او سلطان خپل بریانی سره ولاړ وي چې بریانی پخوي او بیا وایي. دا خو هیچ چاته پته نشته چې زه په دې کې پردي ماشومان اچوم او زه د انسانانو بریانی پخوم. دا کو دې کلي والا ته پته ولګېده خو زما به خیر نه وي، زه به ډېر زیات په احتیاط سره پردي ماشومان را پټوم. چوړیل دغه خبرې واوري او ډېره زیاته پریشانه شي. ورېږه زه به دا خبرې وروسته د ښځې ته وکم چې هغه څه وایي. د هغې ښځېنه چوړیل ځان را جدا کړي او بیا ورته وایي، ارې تا ته پته نشته که نه، ستا دا خاوند خو په دې کې د ماشومانو غوښې اچوي. او اوس یې وویل، ما ورته کتل، ما ته خو اول پته نه وه دا دې څه کوي. نه زما خاوند هېڅکله په دې کې د ماشومانو غوښې نه اچوي، ته یو چوړیل یې او په ما باندې دا هر څه خرابوي، زه ستا خبره هېڅکله نه منم. د سلطان خزا هغه زینا لاړه شي او سلطان ته دغه خبرې وکړي. سلطان بیا د خپل کور نه راوځي او چوړیل خواته ودرېږي چې په دغه وخت کې کلیواله راشي او اورونه ورسره په لاس کې وي. ارې سلطانه، زمونږ دا ماشومان پته نه لګي چېرته غیبیږي، ما ته خو چا ویلي وو چې دا دې بریانی جوړوي، او دا څنګه چل دی، دا پریشاته کړي دي. نه زتی هېڅکله نه یم خبر، ما ته څه پته ده، دغه چوړیل راغلی ده او دې سره خپلې خبرې وکړې چې چوړیل نو پردي ماشومان به خوري که نه، او زه څه لیونۍ یمه چې پردي ماشومان به اچوم بریانۍ کې. هغه کلیواله چوړیل ته ډېر زیات غوسه شي او چوړیل د هغه ځای نه وشړي. بیا چوړیل په ځنګل کې ولاړوي او ډېره زیاته خپوي. ارې دا څنګه کیدی شي، دا خو دوی ډېر زیات ظلم کوي چې دا پردي ماشومان بریانۍ کې اچوي. زه اوس څه سوچ کوم چې څه وکم. لږ وخت پس چوړیل د هغوی کور ته لاړه شي او هغې ښځې سره ځان یو ځای کړي، چې دغه وخت باندې بیا سلطان راشي او دې ته یعنی دې چوړیل ته وایي، ارے ما څنګه چل وکړو، زه خو ډېر زیات چالاک یم، هغه چوړیل مې خلکو ته بهانه کړه او خلک رالل زما په ځای باندې هغې ته غوسه شو او هغه یې وشړله. او که نه سلطانه، ته خو ډېر زیات بهادر انسان یې، ما ته خو اوسه پورې پته نه وه. سلطان ته هم هېڅ پته نه وي چې دا زه یو چوړیل سره لګیا یم او دې سره یو چوړیل ده. او هغه چوړیل ته هم دا پته ولګي چې سلطان سره یعنی د سره خپله ښځه هم په سلا ده او دوی دا کار په یو ځای کوي. بیا چې کله سلطان لاړ شي نو هغه چوړیل دینه ځان اوباسي او ځان ترېنه غیب کی، دا واپس ځنګل ته لاړ شي او ځان د یو جادوګر خواله ورسوي. ارے جادوګر ماما، دغه کلی کې یو بریانی والا دی او هغه پردي ماشومان حلالوي او دغه بریانی ته پخوي، زوی ما چې تسوکا او هغوی ختم کړه. ارے دا څنګه کیدی شي چې زما خواله یو چوړیل هم راځي او هغه زمانه جادو اخلي. زه خو نه راتلم، خو زه دغه ماشومانو باندې ډیره زیاده خپه کیږم، نو ځکه ستا خواله راغلم. دا سوی دا به څنګه په دغه کلی کې داسې چل کیږي، زه به یې له هغوی سره وګورم او هېڅکله به یې په کلی کې پرې نږدم. دوی دواړه بیا د سلطان کور ته روان شي او چې سلطان خپل کور کې وي او ښځه یې هم په هغه ټایم کې موجوده وي. ارے سلطانه دا تریشه، د خلکو غوښې په بریانۍ کې اچوي او پردي ماشومان په بریانۍ کې اچوي او د هغې نه مزیداره بریانۍ جوړوي. بس اوس به درته صحیح خبره وکړم، دا خو زما دا ښځه یو پریانۍ ښځه ده، پته نه لګي په دې څه شوي دي، او دا ما ته دا سوچونه راچوي او ما باندې ښکلې بریانۍ پخوي. دغه سره د سلطان ښځه پریانۍ وي او هغه د جادوګر نه ډېره زیاته ویریږي. جادوګر یو غټ جادو په هغې ښځې باندې وکړي او هغه د هغه ځای نه غیب کړي. اوس خو مې درله هغه هم ختمه کړه، او اوس راته نور هم څه ووایه که صحیح شي وکم درله،
ځکه چې وروسته دې بیا غلط کار باندې و نه وینم. نه بس اوس ما په دې کور کې پریک دی، زه به بیا هیڅکله داسې چل ونه کړم. بس ښه ده چې اغم رانه ختمه کړه. چوړیل او جادوګر بیا خپل طرف باندې لاړ شي. دی ویډیو نه مونږ ته سبق ملاویږي، مونږ ته کمنټ کې وایئ.